منظر الدقوق تو ويل ايجوكيتد بيرسون ډېر ښکلی انسان یو لیجنډ اداکار تعظیم لالا ناسته ځکه چې دلته زمونږ د پښتو سر اکیډمي نشته مونږ که داسې زده کوو نو د همدې خلکو نه زده کوو بلکې همیشه به دا زمونږ دپاره عزتمند وي دا او چې تر کومې ژوند وي نو وي به ممتاز زیب لالا ژوند څنګه تېرېږي بېکاره رسو شه لږ که نه ویلې تا دې ګوټ ته یاره جی ژوند خو شکر ده ښه تېرېږي ژوند ښه تېرېږي خو یوه خبره ده چې په دې ملک کې نه ده نن سبا زه وایم چې بس ڈرامے پسیٹ بانے موجود جو ممتاز زیب لالا ویکار جانی ہوں پتا ڈرامے کی ہیرو دا نو ویکار بات ڈرامے سنم نا میرا مولانا جمال لالا السلام علیکم پتون کو ممتاز زیب لالا ناستے جمال ماما تو پوسو نہ اکڑو ہو دوی فلسفه چې کوم دره دوی خبرې چې کوم دي چوري او خلک چې کوم دي غا اساني خبرې غوړي چې خبرې کې رواني اساني چې دا غوي ذهن ته زر راځي دا وخت مونږ د لو میرج رامې په سر باندې موجود یو بلې کې کاسټینګ چې کوم دي زه به زاوم چې په فرست ټایم زما دومره هیوی ډرامه کې زه کاراکټر کوم زما سره زما مضبوط پیلر چې کوم دي ممتاز لالا طالب جمال لالا خالد یاسمین نسیم پهلوان او سنمون را نه هیرم شي نو بخنه غواړم خو خبره مقصد مېر چې کاست پوره ده ان شاء الله سبجیکټ چې کوم دی موضوع چې کوم ده نو ډیره زیاته زبردست ده او تعذیب لاله اوس خبرې کی خو کتون کو تراغوی د مزاج مطابق خپل فلمی کې ډیر بارکه آسان خبره نه وکړ بھائی هغه شاعر وای نه چې دست جو لالا جان پی ٹی وی پېښور ای وی ٹی خیبر ریډیو پاکستان پاکستان فلم انڈسٹری داسې یو ځای نه ده پرې ښې چې د هغې ته کې کار نه ده کړی لالا داسې څه په زړه ارمان شته څه د کرکټر چې ته ارمان وي چې زه دا وکړم ډېره بس اوس نړۍ کېږي چې چېرته یو هالیوډ ته لاړه بس الله پاک یو چانس راکړي بس هالیوډ او هغې خلکو سره کار وکړو بڑی بات باقی نور دلتا دے زڑا بڑا ستے دلتا خو بائیس تڑی مینوالو منتازیب لالا لولی پرسن ویل ایجوکیٹڈ پرسن مے ہی لیو ڈان اللہ اس کی عمر دراز کرے اور دوسری بات چھ زمونگ کو اکیڈمی دا زمونگ لیجنڈری دی زمونگ فخر دا داسی خلق آل ٹائم ریسپیکٹیبل فارمی مینا دا جی ناظرینو دا دا دی مینا دا پخ پلا خ ایکٹر دے ماشاءاللہ خی ڈرامے کئی بالکل میتن چکر ورتی انڈین فیس دا نصیب زمونگا پاکستان کے دے پاکستان از دا بیسٹ کنٹری خود زمونگا قوم پہ غلط اللہ رو روان شی بیا ہر سر گڈ کی اللہ پاک نو اللہ دے واڑو تا وای نہ نصیب نہ کی نصیب نہ کی اللہ من دے زڑس تر گئے سر تر گئے چلتے ہوئے روشن ڈیرا مننا تھینک یو ویری مچ ممتاز لالا ڈیرا مننا دا وکار جانی وکار جانی دے پر بیسٹ آف لک کما چې ډراما دا آنلاین کمیاب امید لو میرج باندې دا دیکه هغه غنیشت ټوپک مو پک دا هغه جلسی نی وی اس سره کورو کې وی انګور په خانه لګي او انګور وای چې پاتہ نشته پر دې کوته دا لا دا خو خې د انګور د جګړې خو د ځل نه دی دا خو څوک نشي کول نه دا پکار ځکه پکار مولا دا چې موږ دا کوم لور راولو دی کورته چې هغه تخپل لور در جوړ هغه د دې کور لور اصلي دا لور لاړه شي هغه دی بل کور ایگزیکټلی ډېر مننه به دواړو ته یو ور کوو نو بیا به چې کارو لا ثانک یو ویری مچ ډېر مننه الله دې خوشاله کړه جمال صاحب نورمال ټي وی پر جمال تاج جمال تاج د منتظر لالا سره آمین سمانی.